agora é estata mais guiriu saída mang estata mais guiriu agora de certa agora zanta as maré o neve para Paquistão que eu sou zanta as maré o leu a os da London na nishiratle os da London na nishiratle agora os isap te nishi pesh kede a os ina agora te pasan mani das maré num kede os era sadano o sharip kana o kam da wora foi isso او مرګرو کوم خلک چې وایي ته دروغ وایې ورګه هغه ته خو زلک د خپل پیچ خیمه ایکسپایر پیچ چلول دام ځانه ټیلنټ دی دام د پښتنو محبت ته ایکسپایر پیچ چلول دام ځانه ټیلنټ دی وایي دا ګزو دا میدان دروغ به پکې نه لاله دروغ مې نه لګي پاکه خبره کو پاکه ته په دین دین کې تلې په چاندو باندې دا زما پیچ دی مرګرو اے ایکسپایر پیچ طاهر خانه کته وی چې خلک زما ویډیوګانې لایک کوي او خلک زما سره محبت کوي او دا کوي دا کوي لاله د هر پاکستانی سره کوي چې څوک هم د پاکستان خدمت کوي پوه شوې او خو الحمدلله موږ په دې نه دی کړی چې چالم چندې راټولې کړي او ورونو دا د ډوډۍ پروګرام دی راځئ پلانکي ځای ته ځم جیزان ته ځم درب ته ځم که دغه شانتې ګرځېدمې شروع کړه دا خلک مې په سر ګرځئ صرف د دې کرسۍ نه او په دې کرسۍ مې هم روپۍ نه دي ورکړ پریمیر راوړله والله چې پریمیر راوړله په دې کرسۍ مې هم روپۍ نه دي ورکړ اوس په ته څه وایې چې دا دا راله ملګري راکړی دی دلته په دې مې هم روپۍ نه دي ورکړ دا جنډه یې نه دا په یوه دېره کې وه زموږ پاکستانو جنډه پرېښودا او د دېرې نه کډه وی وړه ما یې دا جنډه مولې پرېښودا وایي بل بوله څوک راشي ما یې که زما د ملک دښمن راغی پرې جنډه یې متیازې وکړې اوس څونه ښایسته ښکاري دا مې هم د بلې دېرې نه راوړله پوه شوې نو لالا ته دا مه وایه چې په ما پسې خلک راپسې دي زموږ دا پیجونه ولې ولې خرابېږي ستاسو په شانتې خلک چې دي ستاسو په شانتې د خلکو نه د لاسه چې دی موږ مخې ته قدم نشي اخیستی تنقید چې لباندې وشي صفایي به ورکوي لالا چې عمران خان صفایي ورکوي نواز شریف صفایي ورکوي زرداری صفایي ورکوي ته به په سر ورکوي او ته به په سر ورکوي ته به په سر ورکوي ته نن تلی او یو شش وکې او بل شش وکې هغه ورځې رایادې که چې په پردو دیرو کې به ګرځېدې او چندې به دې راټولولې چندې به دې راټولولې هغه ورځې رایادې که هغه ورځې رایادې که چې د پښتنو په دیرو کې به د شپې د ورځې ګرځېدې او دې مزدورانو به له غاړې غواړۍ درکولې دې مشهور کړی او ته نن وایې زه له چا سره نه میلاوېږم زما عزت کمیږي عزت چې رب العالمین چاله ورکړي د چا پلار یې هم نشي کمولی اوې چې رب العالمین چاله عزت نه ورکوي که نه والله که ته په پیسو باندې یا په مال باندې ځان عزت والی په مال او په دولت کې عزت نشتې لالا په ډیران باندې کینه په ډیران په شړه میدان باندې کینه خو چې ستا له رب العالمین عزت درکړی ته به عزت دارې او چې تا له رب العالمین عزت نه یې درکړی ته به بې عزته یې پوه شوې نو بیا هم زه دا وایم چې هوښیار له اشاره او قمقل له کوتک او ما اپلوډ کوه داسې ویډیوګانې چې ویډیوګانې دې ویننم ویډیوګانې دې ویننم ته ځان ته ازمرې وې ورونه بل ورځ ما یوه ویډیو کته شرمخ نه دی شرمخ شرمخ په ازمري باندې حمله کړه ازمري اوبو ته ویړو چې اخرانی انجام سره ووتو اخرانی انجام دا و چې شرمخ د ازمري په خوله کې وو او ازمري د اوبو نه هغې غاړې ته ووتو حمله پې چا کړ وه شرمخ او ویې وړی څوک شرمخ پوه شوې ازمري ازمري ځانه د ازمري نوم مږ ده د ازمري نوم صرف نواز شریف په ځان باندې یخې موږ تي سرمن وښکه سرمن هم تي وښکه دا پاکستان ته راتلی نه شي او لالا مې د مردان دی لالا مې د مردان دی او په ما باندې ډېر ګران دی پوه شوې دا ایکسپایر پیج طاهر خان دې ته وګورې ایکسپایر پیج ایکسپایر پیج زما سره په دې پیج کې 300 کسانو 300 او 32,000 کسانو په 3 دین کې لایک کړی وو په پاکستان که ستاسې یو سړی محبت کړی یا یې زما سره کړی په دې باندې به نه یې کړی چې زه یې خوښ یم یا یې ته خوښ یې که ستاسې یو سړی محبت کړی جنید غریب وو یتیم وو شل وو ګوډ وو تا د هغه لپاره چنده کړله ستاسو خلکو محبت کړی دی که ما یو سړی لایق کوي او ما له یو سړی لایق راکړی زما سره محبت کړی زه یې د په خپله ویم ما د پاکستان په جنډه باندې ځان قربان کړی زه د پاکستان د جنډې دپاره ویډیوګانې کوم د عیسایي دپاره کوم د پوج دپاره کوم په پاکستان هر مین سړی زما سره محبت کوي دا زما سره نه کوي د دې جنډې په سر یې کوي تر جنید په سر باندې مشهور شوی نن د جنید حال وګوره ستا حال وګوره ستا حال وګوره د جنید حال وګوره تکبر والا انسان متکبر انسان وی شوی متکبر انسان تکبر بنه کې لالا تکبر تکبر پیرون کړو رب العالمین غر کړی دی تکبر ابو جهل کړی دی رب العالمین تباہ کړی دی تکبر قارون کړی دی رب العالمین تباہ کړی دی قارون داسې تکبر کړی چې په کومه کومه شکل کې الله پاک دته خولی نمرود په کومه شکل کې الله تباه کړی تکبر والا انسان
Hey, تکبر جامه چې ده در بول العالمین ده تکبر د انسان سره نه خای تکبر د انسان سره نه خای هی د غول ګوډ یو او د غول ګوډ به وسیګو پس مکه قدم د ګوره چې قدم ډیر په بر اعلان شي پس مکه باندې ګرځه پس مکه باندې ګرځه پس مکه باندې قدم ده زمکه په سر باندې موچته و پوی شوې لکه چې تکار بنه کې چې ما اسمان ټینګ کړی دی ورونه دا طاهر خان ته ورورسوي او باقی ده به دا بکینی حساب کتاب بکی زیبا آلتا کوم خلکو چې بدی شکایت کړی دا غوسه په میدان کینی بیا به زتا ته يم چې تاس مری او کتل انړ ته به گیدړې ستانوم گیدړ طاهر خان لاله گیدړ ستانوم ما گیدړې خو دی راز مری اس کلم نه دی ته بزانه په خپل از مری نوم دی ته به په خپل ځانه نوم خوخه ماله به پښتانه نوم خوخه او تاله به پښتانه نوم خوخه تاله ما گیدړ نوم خوخ کړه گیدړ گیدړ نوم ته به ځانه په خپل د ازمري نوم دی ها ازمري زناور دی نو چې د زناور نوم دی خوخته نو د سپی نوم په ځان باندې ولې نږدي د گیدړ دا نوم په ځان باندې ولې بیا نږدي ها ازمري خبردار خبردار آشنا ګوره دا ونه وی چې زه د ایمینې سیم او زه د ایم پی ای سیم او زه دا یم لالا زه د ارمی چیپ سیم ارمی چیپ سا پوه شوې زه د عمران خان سیم پوهېږي او هغه هر څه دې پرېدوې هغه هر څه دې پرېدوه عمران خان پکې چا راوستی ری او ته پکې چا راوستی ری او بل پکې چا راوستی ری د پاکستان د ځمکې څخه چې څوک زما زما د عوام سا پراډونه کوي او حرامیتوب کوي الالوم الالوم زما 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 چې سپورټر دی کنه زما سپورټ کوي انشاء الله او ما به ساتي انشاء الله رب العالمین رب العالمین رب العالمین رب العالمین غلی او غلو سیگا دا میرا ماندې آرډر جاری کو غلی او غلو سیگا مرګرو 8:30 بجې به زه لایب راځم پرون چې ما تاسو ته څنګه ویلو د خپلې اډۍ نه په کالونو باندې یو ملګري رالو انشاء الله پوهې شوې او دا وګورئ طاهر خانه موږ دنه غلی او موږ دې احترام کوو موږ ته ګران یې خو ګوره چې کله زموږ یونټ شاټ شوې بیا دې ګوره راغړو دې ځمکو لګې راغړوم بیا دې نه پرېږدم او دا وینې دا ایکسپایر پیج دی ایکسپایر پوهې شوې خو دا راته ویم چې ګوره دا یو پیج نه دی والله که دې ما کوم بیا د فیسبوک د اډۍ نه درپسې راځم د انسټاګرام نه درپسې راځم د ټیک ټاک نه درپسې راځم غونډ پاکستان نوجوانان درپسې لګوم چې په کومه لار روانې وای بغل لې چې په کومه لار روانې وای بغل لې حساب وکړه که په تا کې غلطي نو چې ماته پته ولګي چې طاهر خان غلو که په تا کې نه زه دا نور دې دیوالونو نه راغړوم زما هم دښمنان دي هغه خلک زما اوسه دښمني ده داغه خلکو سمې دښمنی ده داغه خلکو سم مخامخ کینو حساب کتاب وسوکا او ته ځان صحیح ثابت کا او بیا را خلک ماته پرې ده ونه زبر دیر واړای نه یم نو قسم نه دې کوتری خلاصو خو ته وسه حساب ته کینا هو که حساب ته وسه کینا نست نو بیا ته غلی بیا غو صحیح دی ته غلی پوی شو بیا ته غلی دا ویډیو وته ورسوي مرګرو وای رسوي وای کرا چا خپل پیج پسې شیر کای دا وته زما چیلنج دی که حساب ته وسه کیناستی هغه خلک غلط دي ته صحیح ته صحیح صحیح ده او که حساب ته وسه کینه ناستی په تا کې غلا ده تا ازمری نه ته ګیدړ ګیدړ ګیدړې د ځان تپوس نشي کولی زما نوم خو د یو سړی والي په ما باندې الزام ولګوي چې زه دې سترګې راوباسم او که نه خو په تا کې غلا ده که نه مړه غلا دره پکې غلا غلی غلا دره پکې زما نوم دې والي که نه زما نوم دې یو سړی والي ځه وادي لي ځه چیلنج ول ورکوم وادي لي ځه څوک یلي وادي لي ځه وادي لي ځه زه دې داسې راسترګې راوباسم بتا کې غلا ده لالا غل بر ځان سسته په سپورټ وکي او د ځان به سسته پوس وکي مرګرو پرون بې زه په ټیک ټاک کې ورتلم خو ما یې بار خلکو ته بې زته کی اورې ټیک ټاک کې بې زه کرانلم والله چې ما پسې ډویټ کاو قسم دې چې ډویټ مې پسې کاو والله او که یو سړی وای چې د طاهر خان نه ته نفرت کې زه راته دا رخیم ورېږئ د طاهر خان